نو یو ځل حضرت عباس راغی رضی الله تعالی عنہ، نو رسول الله مبارک ته وی الله رسول انصار جاړي، جمعات کې یو ځم جاړي، بل ځم جاړي، بل ځم جاړي. وی ولی عباس؟ وی چې مونږ ته د رسول الله مبارک غ نورانی چهره یادېږي، سورزو نمو رسول الله مبارکونه لید. وی خپا ما د وو مشکونو نو براوانا وی چا پاکی لاس نیوان ناغی پی والو یو چت میں که نو د خپو د خودو طاقت نو یو طرف تا حضرت عباس اوگا ورکلا او بل طرف تا حضرت بریری او بیا هغه خپل اوګه بار حضرت علی لا ورکړه، هغه بار نشو وته. یو د طرف ته حضرت علی او بل طرف حضرت عباس دې دواړو رضی الله عنهما اوګه ورکړي، نو خپل نشو لګولې، نو پزما کې د دې مټه ګوتې د خپل کر خراخ کې شو، دا په سر راخ کې شو، نو په منبر د پاسه کې نو چې کې نو یو څو وصیتونه وکړه. لومبه خبره پیدا وکړه، یو بنده الله اختیار ورکړ د دنیا او د آخرت په میانس کې، نو بنده دنیا غوړه نکړه، آخرت یې غوړه کړه. نو خلکو یې څوک بنده به یادوي، نو حضرت ابوبکر په جړا شو او فدیناک بآبائنا و امهاتنا، د الله رسول زمونږ میندې پلاران در نه قربان. صحابه وی مونږ او په جړا شو، مونږ رسول الله مبارک یو بنده یادای. ابو بکر وی تانه زمونږ مین پلان دا ګډا سوی وی رستو پیشو یا رسول الله مبارک ځان یاداو. ابو بکر وی پویو وی دا وخت کې یو څو خبرې وکړ زمانو. ابو بکر صدیق ډیر خوش قسمت وی په ما د چا احسانم نشتا، ما سره چې چا خېګړه کړې د بدل مې ول په دنیا کې خلاص کړي. یو د ابو بکر بدل ما نه اخلاص کړي، داغه د احسان ابو بکر لبا داغه د خېګړې بدل الله د قیامت پر ورځ ورکړي. باقی دار چا ماته ان من امن الناس علی فی ماله و صحبته، فمال او فمرګرتیا کې چې لوی احسان ما سره چا کړی دی ابو بکر. او ټول دروازې بند کې جمعات تا صرف د ابو بکر دروازه وکولای، باقی بند کې. دویمه سوې دویمه د انصارو په حق وصیت وکړ. انصار نور خلق زما بره جامه ده، انصار میغه جامه ده چې زما وجود سره لګېدلې، او خلق به زیاتېږي انصار به کمیږي، او د انصارو سره به ډېرې ښېګړې کوې او ډېر خیال به یې ساتې، او چې چا نه غلطي وشي معاف کوې به، او که ښې وکړل بدل به ورکوې. او ای انصارو تاسو ته ویم که تاسو ته چام تکلیف درکو صبر وکې، ما سره به حوض کوثر باندې ملاقات کوې، د بس تاسو هلته انتظار کو. او بل اعلان دو کہ اخرج اليهود والنصارى من جزيرة العرب، جزيرة العرب نہ یہودیان عیسائیان بس، اخرج المشرکین من جزيرة العرب، مشرکانو بس ہے جزيرة العرب نہ. او بیا دو فرمائے وی خدای دې په یهودیانو عیسایانو لعنت نازل کی، وی غیب د خپل پیغمبرانو قبرونو ته سجدې لګولې، ګورې زما قبر ته سجدې ونه لګا، پام کوئ زما قبر ته سجدې ونه لګا. دا وصیت یې کړی الصلاۃ چې موږ خیال ساتئ. ما ملکت ایمانکم، تاسو د لاس لاندې چې کوم خلک دي د هغې به خیال ساتئ. وینځه غلام نوکر مزدور لیبر کلاس پاور چپړاسي څوکیدار دا به خیال ساتي. افسر به د خپل ما تحت خیال ساتي، افسر لوی افسر به د خپل ما تحت خیال ساتي، رکوټ افسر به د خپل ما تحت خیال ساتي، د زمیندار د همسایه د ګوډمار د مزدور ډېر به خیال ساتي. دا وصیتونه بیا کور ته بوتلو. حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها راوغوښتله،
چې راله نو غوږ ته یې رانږدې کړی بچې را دې خوا شه نو څه خبره یې ورته په غوږ کې وکړه په ژړا شو نو بیا ورته بچې دلته راشه نو بیا رانږدې کړه دی ډېره زیاته خوښه وه نو بیا ورته څه خبره وکړه هغې وخندل عایشې بیبي ورته وی ما ته به الوی دا یو وخت هم خنده هم ژړه زما د موروالی حق دی در باندې ما ته به وی زه د خپل بابا راز نه فاش کوم چې بیا رسول الله مبارک وفات شو نو بیا ترې عایشې صدیقې تپوس وکړو وی فاطمې څه یې وی درته وی اوس مې درته وویل وی دې ځان ته رانږدې کړم وی ما ته فاطمې نور کله به جبریل راته یو ځل به ما ته قرآن اورو دې ځل یې دوه ځله اورولی دی دې بیمارۍ کې مرمه ښه دې کې وفات کېږم او صبر به کې دغه یو لورې پاتې وه فریاد به نه کې ګورې بچې صبر به کې نو ماله جړه راله په دوباره راته وی بچې مه جاړه ته به د جنت د ښځو سردار یې او ما پسې به د ټولو نه مخکې ته راځې هماغسې وشوه دا ډېره غمجنه وه انتهایي غمجنه وه رسول الله مبارک د وفات نه پس کور به ناسته ونه متله وفات نه پس په دې چې کوم غم د رسول الله مبارک انتهایی بیرم ولو صبت علی مصائب لو انها صبت علی الایام سرن لیالیا عائشہ فاطمه وی ای بما داسې غمونه را پریوتل که دا غمونه پر وضو را پریوځي وضو نه به شپې جوړې شي تورې به شي بیا مې وخندل چې د شکر دی که څه وخت دپاره ما نه بابا جدا شي